قدرمون لیدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ. خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. د خوشحالۍ څخه یوه ډکه شپه مو هم پیل کړې وي تر دې دمه، او دا د ژمي سړې شپې ورځې هم ګرمې تېرې کړې، او تر دې دمه هم تاسو د خپلو کورنیو سره ګرمې تېرې کړې وي، ځکه چې هوا یو څه یخه شوې ده، واورې دي. نو کوشش کوئ چې ځانونه ګرم وساتئ، خدای مکړه چې ناروغه شئ. بیا هم نړۍ مننه کوم ستاسو ټولو څخه چې بیا هم د غزل د خبرونو واره را ورسید او زمونږ سره یاست، زمونږ خبرونه ګوریا. نو موږ هم ډیر زیات خوشحالي لکه څنګه چې په تیرو خبرونو کې تاسو سره وعده کړی و چې په دې خبرونو کې به موږ کوشش کوو هغه پخوانی سندرغاړي، مشران سندرغاړي چې البته د نن څخه څو کاله مخکې دوی هنر کړی ده، موسیقي کړی ده، نو موږ کوشش کوو هغو پسې ګرځو، را پیدا کوو چې د افغانستان په هر ګوټ کې، هر ولایت کې. نو موږ به د غزل شپې خپرونې ته راولو، او هغه خپل غزلونه پخوانی موسیقي به موږ او تاسو ته کوي، او زموږ او ستاسو یو څو شېبې به په خوشحالو کې تېروي. نو نن هم راسره داسې یو پخوانی کس، پخوانی سندرغاړی میلمه ده چې نن شپه به موږ ته ښکلي په زړه پورې غزلونه، هغه پخوانی موسیقي کې پخوانی غزلونه، هغه څه به راته وایي چې په دې خبرونه کې کېدای شي د نورو سندرغاړو نه هم یا بېخي نه اورېدلي، یا هم اورېدلي هغه هم کم. نو نن شپه به له دوی څخه اورو چې هغه د راسره ابراهیم عسکریار په خبرونه کې راسره ده، او موږ به تاسو ته به ښکلې ښکلې غزلونه ډالۍ کوي. ښه راغلاست درته وایم ابراهیم استاذ، په خیر راغلې. ته چې ژوندی یارمر صاحب، الله هم عزت وکړه چې موږ دې غوښتلو او موږ دې معرفي کړو دې خلکو ته، ستا نه یو جهان مننه. او موږ هم له تاسو نه مننه کوو ابراهیم استاذ چې راغلې خپرونې ته، او زمونږ څو شېبې به د خپلو دوستانو سره رنګینې کړې، او کوم غزل او کومې سلوریزې دي چې موږ او دوستانو ته اماده کړې دي هغه به په ګډه سره د لیدونکو سره یو ځای اورو. ګورو به اداره ته وایي چې ژوند څنګه تېرېږي. په خیر راغلې. ته د ژوند دی الله د زتو کوله تېرېږي. ښه دی زرمل صاحب، شپه ورځ د تېرېږي نو، کله ښه او کله خراب او کله یو رقم او کله بل رقم، دا دنیا دی، یو خدای په حوال ده بنده. شکر به باس قربان او شکر به باس وازار. بس الله دې راته ژوندۍ لره. څنګه یې موسم سره؟ خیر. یخ خود نه کی؟ نه یخ نشته. ننګرهار نه بخیر راغله. ته دې ژوندۍ یاله. څنګه و ننګرهار کې موسم څنګه و، او هوا څنګه و؟ خو کابل کې خود یخ نه و نشول. نه خد ګرمه وا ده دلته، واور ده نو، واور ده نو، هوا ګرمه، واور ده ګرمه، باران وری ګوري ده واوري. او یو ورځ به واور، می ورځ به واور. ډېر زیات مننه کوم مریم استاذ، کور ودان، خوشاله اوسئ. نو هغه څه به موږ له تانه اورو په سترګو چې موږ دوستانو ته، زموږ خپرونې ته تاسو نن شپه په خپلو ډالیو باندې ښکلا ور په برخه کړئ. نورې خبرې به سره وروسته کوو. مریم استاذ په سر کې به درنه اورو غزل، چې د چا غزل به وي، د چا کلام به وي، موږ ولیدونکو به پرې ونازوئ. زه خو به زما یو ګران دوست دی کریمي صاحب نومېږي، اوس هغه فعلا افسرانو کې دی، سارندوی کې دی، ننګرهار کې، او په ما ډیر ګران دی، ما ډیر کلک دوست دی. زه چې مکتب کې وم دا زما استاد و، شعر و شاعری ما سره و، نو زه به دا غزل پیشکش کوم تاسې ته، که ستاسې خدای خوښ شي. مهرباني، موږ هم د لیدونکو سره په ګډه واورو. مرجان
دزړدار توای ماشنا چاته بیان کړم کولران خسته صورت وی د انسان د تیر همور ملنګ جان سه بوای ما چشم دید می روک شنا چشمان در روبه کتاب که نشته ده ملنگ جان دست اونرمن نیاد نده چه تیری گی پو هر چا دوران ده امور شلب نشی پا دنیا هر مان ده امور چه تیری ریم سال ډیر زیات خوند وکاو حالا د ژوندۍ لره کور ودان سلامت اوسې دا شراغ لمون سره د خبرونه کې برخه واخیستل او زمونږ خبرونه ته هم داسې خکلی خکلی غزلونه ډالۍ کوي او موږ به د لیدونکو سره یو ځای در نورو بیا هم کور ودان سلامت اوسې تاسو د ژوندۍ اسی چې زمو وختلم دې تروزین ته معرفي کړم ورور مو خو یو سړی خبر از غبینو چې تاسو معرفي نه کې سوګ مو معرفي کې
نو را بشو دی باندې شي تاسو خو ډیر پخوانی سندرغاړی یاست پخوا مو هم ډیر زیاته موسیقي کړی دا که خپل پخوانی حالات باندې یو ځل مونږ ولیدونکو ته لکه معلومات راکې چې پخوانی موسیقي وسنۍ موسیقي پخوانی سندرغاړی څنګه ول د وسنۍ موسیقي سره مو خو پخوا د موسیقي زمونږ چې تابلا او باجا او رباب نو دا منګه او سیتار او دا شوینه پکې نه و یو شپه ورځ یو واده و یو شپه ورځ واده و په شل روپۍ واده ته تلو اته بجې تلو په شل روپۍ افغانۍ باندې او شل روپو اول مې شل ویلې واده والله چې نه ورور دا پنځلس روپۍ واخله مالې دا پنځه روپۍ نو څه شی دي هغه بیا مجبور چې دا شل یعنی دا مکمله ډله په شل روپۍ تللې مکمله ډله په شل روپۍ به تلو واده ته یو شپه ورځ واده و اته بجې به تلو دولسه پورې مالته د هلک والا کور کې احساس کوو بعد هغې نه بیا هم چې دا مونځونه کوو ډوډۍ هم خوړو بیا دا جوړۍ هم ګرځولی نن د په کاله کې خوشحالي د ممراشي او کور نه وځه بل کور ته لاړ شو د کور نه وځه بل ته وځه تر ماښامه پورې به دا کار و بیا چې راتلو بس وروره ډوډۍ موډۍ خوړو بیا میدان ته ویستلو زیار مرسې کشودیاره به کپټي وو که درېو باجم غاړې ته اچولو به درېدو درې بجې پورې د شپې مجلس کوله او چې مجلس بیا کېده بیا هم شا په تخت کې نه ورته نکریزې مکریزې هم کولې بس وروره بیا به ویده کېدلو سهار بیا به جګېدو او چم چسکل بیا ورو بیا په ساس تکې نه سي دول سو پورې بیا ساس کولا بعد دول بجې نه بیا چې مزونه کول بیا بناو په سی بتلو اما خام او بجې یا شپږ بجې بناوي را کولې بیا هم داله کولا کور ته راوړو راوړو داناوي دې ته مسپاره ما غشل په موږ ته را کولې موږ خپل کور ته بیرته راتلو دس موسیقی او کوم استادانو سره ډېر نه سپاسه ولا پخانی سندرغاړو سره چې کله به تاسو محفلونه په ګډه کول یا به د غزل داسې پروګرام کوو کوم استادانو سره د زده کړې کړې دي تر دې اوس دا څه چل زما خو اول استاد چې مثلا د ارس کلن علیکم زه خلیل استاد سره وم ورکوټي علیکم دا جعفر خلیلی او غازی خلیلی او زمون دي زما ورونه دي زه خلیل استاد سره وم نو هغه خو قصه په دونه موسیقي دغه باندې نو هغه د قصه خان و هغه هغه د ګلډنګ استاد شاګرد و هغه قصه خان زه هغه سره وم هغه سره مې غزل مزل مزل مې یادولې او بعد هغې نه بیا چې دغه شو دا استاد سرهنګ خدای بخیلي استاد سرهنګ او زموږ دفتر ته چې راغی بیا هغه ته ما غزلې وویلې بیا دا حاجي صاحب چمنګل او خلیل بیا دا استاد سمد سره کېنولو هغوی سره مې تعلیم د موسیقي وکړه بیا استاد سرهنګ ما ته وویلې چې ته ما سره لاړ شه مړه زه خو ورکوټ یا لیکم دارس کنه علیکم زه خپل مور پر پس خپه کیږم نو هغه بیا نو دغه ته ویلې حاجی صاحب چمن ګل ته چې دا نو استاد سمد سره کینه و چې د موسیقي تعلیم کی هغه زما شاګرد دی نو بیا د استاد سمد پلارم چې سلام کاکا نو میدو هغه استاد بیا استاد سمد سره مې تعلیم کو بیا اردو کې مې فضل غنی ماشتر استاد دی ګل جان صادق ته معلوم دی او هغه هندستانو دا ما سره ډله کې رحیم غمزه د خدای وبخې غ په شیر او شعر یو وخت نه پېدو ما سره رباب غ غولا او دا را سره اصل استاد زما جوړی مارو ګل جان صادق پلار زما جوړی مارو هغه وسه بیا په طبله باندې راغی دا جوړی مار سره او خدای دې وبخې غ پاک رسیدلې کریم دادا چې ګل جان نکه دې هغه ما سره رباب غ غولا دا ما سره څومره وخت دې څومره کلونه دې موسیقي سره ملګرتیا باندې تیر کړی دي ولا چې د رسکنه نالکم چې وتلې مو حساب کوم سورج ولا اوس بس عمره او وخت څه خب چې سویم شپې تر ازو مې وی ارازم پنځو سر ازو یعنی شپې تا ویاو کې بای هم د سبې مو شان څلور دروازې د لرګي او جلال آباد کې ها نور چې نو یعنی عمر دې ډېر ده نو عمر مې ډېر ده او زګدا ځوان چې لک پاتې شوی دا د موسیقي تاثیر کې سم وګنه زما جوان دی دا او زړه نه خپه کوم چر چې شیخ خو به طرف نه وي زړه خوشاله ساتم زړه خوشاله ساتم ډیر زیات مننه خو خیر نور معلومات نور خبرې بم درناورو اوس به خبرونه په دې برخه کې داس یو شیر مونږ ته وای داس ز پوښ مجي تاسو داس شیرونه هم شته دي چې دوه درې شاعرانو په ګډه باندې شاعري کړي مکس کړي نو هغه به درنوارو دغه برخه نه یو شیر مونږ دوستانو ته ډالې کی چې دوه درې شاعرانو په ګډه یو شیر لیکلی غزل لیکلی دغه په ګډه لته نه واره او دا پښتنه مانه کې کده نور هنرمندانو نه مکی والا دا پښتنه مې صرف تانه وکول ځکه دا مواد تاسو رښتنی نور سره کېدې شي نه
ترکه چې ما معلومات کړي وو او ها چاره ته ویلی ول ها چې ابراهيم استاد راځي. ابراهيم استاد سره ډېر مواد دي، ډېر ښه خوږي خبرې ور سره دي، خوږي خاطرې ور سره دي د پخوا. نو هغه به نن شپه موږ د خبرونه کې تاسو او دا به وایي چې دا درې نفرو دا شعر لیکلی. څوک څوک دي؟ زه به یو غزل ووایم. قتیل رنگ بینا. قتیل رنگ بینا، یعنی درې درې سره په ګډو باندې دا شعر لیکلی دا درې بند غزل ده. آخر بند کې درې شاعران رنگ بینا قتیل دا پخوانی شاعران دي. او دا پخوانی شاعران دي. بس موږ به هم د لیدونکو سره په ګډه واورو لته صحیح. او روبای به د چاوي؟ روبای د امید بابا. بس موږ به د لیدونکو سره په ګډه واورو. مهرباني. پفراق دا گل دا زیرا دی افتاب شوا راز براز دی روشنائی دا مغزیاتی گی نوی میاش ده چراوان پوری کاب شوا چی حاضر شو ها دالا دستا پوسو جی با گونگا ده سو سال پوسوال جواب شوا چه مجهول دست آدم اخ پو خالو خد شم مجهول آرس خفات دا کتاب شوا ستاغم پدی روخ کوچه تل جاری دہمی دوخ کی پمخ لکا سیلاب شوا مارا پوستر گی چھٹی غم کری ہر طرف اورونا گا ستم کری مارا پوستر گی چھٹی غم کری ہر طرف اورونا گا ستم Thank you.
تخمونه د ماتم کری هر طرف ورونه د ستم کری څنګه دې چې ویل چې درې شاعرانو یو لیکنه ده او هغه په ګډه سره واورېده او خوند یې وکړ. واقعا چې تر دې دمه خو ما نه واورېدلی. ابراهیم استاد اورېدلی و؟ زیاتره دوستانو نه واورېدلی، نو ډېر خوند یې وکړ. لیدونکو به هم ترې نه خوند اخیستی وي. بیا هم سلامونه هغه دوستانو ته ډالۍ کوو، هغه دوستان چې د غزل خپرونې سره مینه لري، هغه زموږ مشران مشران ورونه چې غزل خوښوي، غزل ګوري، زموږ خپرونې ته تر دې دمه ناست دي، نو هغوی ته هم سلامونه کوم. خدای دې وکړي چې هغوی هم روغ جوړ او خوشحاله اوسي. دا کومې غزل دی چې تر دې دمه ورته ډالۍ کړې، دوی هم ترې نخوند اخیستی وي. ته څنګه یې نور؟ شکر ښه یم. ښه خو یې؟ طبیعت ښه ده. پخوانۍ دورو ته خو پکې لا نه ډې لږ ذره نه ولا پوښتنه وکړه چې زه ځواب درکړم. ښه، پوښتنه خو داسې ده چې بغیر د هارموني نه دې هم د نورو الو سره د موسیقي کوم آله دې یاده ده که نه؟ مزار کې عسکرو موزیک یم، دغه ترومپیټو کسیفونو دا شونې مې هلته یاد کړی دي او دغه کاردون باندې زره پوهېږم. مرمونی استاد سره د ډله کې وو، هغه کاردون ده هغه. او د ارمونی په برخه کې دی استاد سوګو، او د ارمونی په برخه کې استاد سمد. استاد سمد پخانی هغه موزیشنان چې مثلا تبله، ربا، پارمونیا دا شیانې تاسو سره غږول، دغه پخانی کسان نه اوس هم څوک پاتې دي که نه؟ شته؟ نه ولا درمس هغوی ټول نو پاک رسېدلي دي، خدای دې وبخښي. پخوانی کسانو څوک پاتې نه دي. یو زه پاتې یم، یو نواب کاکا، یو ګلو کاکا. زما د وخت نو ټول پاک رسېدلي دي، خدای دې وبخښي. څوک نشته زما د وخت نه. بس تاسو د لاره ته ژوندۍ لري، ته دې ژوندۍ زرمس بلا دې. بس مونږ هم ډیر کوشش کوو، هم داستا څنګه خلکو پسې ګرځو، هغه پخوانی کسانو پسې. خو دا تقریبا دا بعد له دوه درې هفتو په ګیر راغلی. نن موږ سره خبرونه کې او ابرو په خبرونه کې له تانه هغه پخوانی غزلونه او د اوسنۍ موسیقي هم ټوله پخوانی ده. نو چې خو پکې نوي نشته، ده که استادان نوي دي، نو تبلیغ پخوانی، یعنی پخوانی دي، ربا پخوانی دي، هر شی پخوانی دي. بیا هم ډېره زیاته مننه که خوشحاله اوسئ ابراهیم استاد چې موږ سره یې زموږ ملتیا کوي. د پخوانی تر اوسه پورې په غږ کې څه فرق راغلی؟ ولانو هغه وخت نو هلکتوب ځان ته یو وخت و چې بیا نه ماشاءالله اوس هم دې ډېر زیات جیک کرج نه وایي که نه؟ نو ادې له څنګه دغه کې دې هم خرابۍ نه که هغې پخوا ځوانۍ کې د دې نه هم جیک ویلې؟ ولا چې ورکوټم آواز مې ډېر جیک و، اوس هم جیک یم، کرج نه خو غورځېدلی نه یم. یعنی اوس هم هغه پخوانی کرج کې که نه؟ ځکه چې ما ولید سر نه تر اوسه پورې دا ټول غزلونه ابراهیم استاد جیک کرج کې زم لږ لږ پی پوهېږم ابراهیم استاد که نه؟ کرج ډېر زیات جیک ده، نو غږ کې هم فرق نه راځي ورسره. نو ماشاءالله اوسه پورې لکه څنګه چې زړه مې ځوان ده، نورو ماشاءالله دغسې ځوان یې.
بولا خبگان نکوم زیار مال سب چرت نو وام غم نکوم خخزه خخوراک سره نه خرابای خخزه خخوراک چې سره نه خرابېږي خپل کوم نو موسیقي ډیره خوخی آرام موسیقي مست موسیقي اوس خو آرام مست په گنيشته ټول یو رقم ته دی دا اوسنۍ موسیقي ته په کوم سترګ ګورې تاسو ولا اوس نه خو زرمه موسیقي نشته اوس څو ګوس ناوري رحمان بابا ملنګ جان مامنور مثلا کمین آغا قتیل بینا بیدار پاشا دا سوک ناوری اوس او تور مړه دی اونرمندان ژوندې کوي نه اوس شعر ژوندې ده شعر ژوندې ده شعر غزل وای پکې مصرع چی اوس دا پانی لټوم د بنو پانی لټوم دا وای چې جانان زما زه د جانان یم که په بازار مې خرڅوې در سره زما دا خو رو سلور بند غزل د ملنګ باغوان خو ژوندې ده ته ولې مړ کوي ته ولې مړ کوي دا خو ژوندې ده اوس منګل استاد وګوره چې جهاني اونرمند ده یو غزل ویلې چې زینتم تمام بی بی وګشتنم د بام بی بی ستا د پاره را اوره دا خو تاسو مې استاد شیر ده ته په کوچه باغ کې برابر شوم چې نیم دی خرمه لند جذب تواچو مستا د پاره یاره هغه خو تاسو نه ده هغه خو تاسو نه کا کول چنګي دارم چارول د بینی دارم روشنی مدام بی بی منم گلندام بی بی زینتم تمام بی بی گشتنم د بام بی بی ستا د پاره یاره دا خو دا قصیده منګل استاد دسی وای اوس هغه د بابر زه سیب شیر ده پرورو و مختبه شي پماین توپ کې داسې نه کېږي خوبونه دا وای جانان زما زده جانان هم که په بازار می خرڅوې در سره زما پرورو و مختبه شي اوغه بابر زه ژوند ده او بیچاره هم څه شي نه شول چې ورو دی باندې مسونه زحمت مستل ده یعنی ا د سر بیتونه د شاعر یو مابین کې دویر چې ورو اچول هغه شپه ما دغه ګولا جان استاد شیرو ام سره پندیو او د لوبه بغته د فضل جان سره مزه او شیر د ګولا جان شیر د ګولا جان نو کومه د موسیقي کومه د وره په خو دونه ول خان دلان چیر او سورو را خیات هم پکې راغی نجار هم پکې راغی انګر هم پکې راغی بس اور ډریور هم پکې راغی ټورې ګډ ورسو یو چیر ته ملمو غبز تو که ټکالم بکاو یو چیر ته ملو د رئیس به برخ په کور کې ملمانو اپا پښتونو په ایدو ما ورته شه ویل مال قدر نه کم شت پیدا شو تفتاوه ولاګن ما ورته مال مدیر سره واست پرسان مې کوم لا نرس یازن ما ته تاسو په فاتیو ما اوس کوم د استاد زار ما سب ټول لا ده اول مونږ ګناه ده چې دا لا وای ولی مشاوره کو ولی ورته زای ورکو او لا لا خو تاسو په پښتنه نه کوي وروره دا د موږ تر اوسه ته نه پښتنه کوو نو چې مار زه خو درته وایم چې ته مار سره پښتنه کوي زستا سوال ته حاضرې د سټاتوس د جواب وایم نو خو پنځو سټال شپته کال کې چې زدا فن کوم د په لالا نه پېږم یعنی څنګه کې چې د لالا له منځه لاړ شو د هغه شاعرانو مثلا ملنګ جان استاد نن نسو کلمه کې شاعري کړې د تروسه پورې شاعري ژوندې ده که ملنګ جان استاد نشه د الله دی بخي خوشیرو نه تروسه پورې ژوندې چې کوم شاعري وای او خلګي هغه مره بار بار اوري هغه مره خوان تر نخلي ځکه شیرونه تروسه ژوندې خلګي اوري ژوندې دي دا لاله ده بین نزي دا سرور رواج ده دا په ټول افغانستان کې په ټول هندستان کې استادان وای چې هغه شاګردان لري شل شاګرد ته ډېر شاګردان تربیه کوي استادان لاله وای دا نور بس ګلې یعنی معنا یې نشته ولا لا لا دا نه لا چی شه ده زه خبر خټکه ده مړه ده دوانه ده چی شه ده بابر بدا سه سوک پیدا کړي په لا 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 راته وایي صحیح ده دا کس بم تر اته پیدا کړي اول خو مونږ کې ګناه ده چې دا مور سندره وای په کې لا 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 وای مونږ سوک پختنه کې چې ور ول لا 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 چی شه ده چې ته وای دغه ګوره اونرمن چې سوک راوړي ورته کینی اونرمن نه او شی اخلي لا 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 نو چی شه ده لا لا نه بس په نو اخلي بالکل ها دا نه بس وخت پن واخلی ښه خبر ده اوس ګورجان صادق ده سما ورور ده پلاری ما سره ډاله کیو زما جوړی مارو ما چې کوم غزل خوخې ده ما چې وسم اسلام استاد ما علم ده غزل زما خوخ ده اما ته چې قرار زر ته پیدا کوم اعتبار وکړه چې یو بن غزل پسې زه چپ یار ته تلم د پلار سره او بخي خدای دو بخي اسلام یو بن غزل پسې یو بن غزل بختانه او بنا صاحب ولې ده سلام چې دی اوریدل کني دا ویدل یو بن غزل پس چې یو بند نو ما وسلم استاد د صادق لار لاړو چې پیار ته چارته لاړو ډیره کې بنا صاحب ناستو د لړوغان پخ کړي مو ته امراړو لا شړم به مو ته جوړ کړي بس ورور مته چې وای بریم استاد څنګه راغلې مال یو بن غزل پس راغلې
اصلا استاد چې کو تاسو استاد تاسو کومې خوانه پیدا شي وای چې استاد یو بن غزل پسې راغلی ګوره کوم دون علاقه او بنا صاحب بختانه او غزل ویل چې وطن مشار شو گلستان می په بیدیا شو بده یا می دستړو مغزه فکر په سودا شو بده د اخر بند نه وو او زه اخر بند جوړ شوی ده او دا به مونږ ته نو خبرونه کوي وای ما درته اتمن ها نور بم سره داسې مختزو نور پختن پاتې د کوبې سره او خبرونه په دې برخه کې بیا ورول تاسو څخه یو خلې غزل چې لیدونکو سره په ګډه واور پسترو مهرباني دا غزل وایم دا د بختانه صاحب شیر ده د عشقی شیر ده د هنرمندان یاد نه ده کتاب کې نشته مکم غسرات ډیر دې زور ولای پرې د چې سوځي ګما تازه سوځاو ولای اس کا زی وائم کا تاسی دیتا روزن دخوانا آوری کسو گی وی اغا بیابا نقلی بکو غسراتا دیر دی زور اولئی پریدا چی سوزی گما تازی سواز اولئی پریدا چی سوزی گما تازی سواز اولئی چجڑی گما ساکا دا ہر زوی پیا میں پریدا چجڑی گما خوخ با دی جڑائی ما تار دیر جڑاؤ لئی پریدا چی سوزی گما تازی سواز اولئی پریدا چی سوزی گما تازی سواز اولئی sahata bird saura bulai prida chi swazi gama taze swaza bulai prida chi swazi gama taze swaza bulai
مینو غوخته چې یو ساعت در نه جدا شوم بیا هم کور ودان سلامت اوسې بریم تاسو حال اوسې الله دې ژوند دل رتل هم داسې الله دې وګدو مر درکې واقعا چې هغه ستنن مونږ د پخپرونه کې ویلې چې ډیر زیات خوند وکوم یدن کو به هم ترنه خوند اخیستې وي بریم تاسو درته چې په اوسنی دور کې غزل مینوال لري کنه ولا داسې چل دې زیار مر سه چې هغه پویږي هغه غزل اوري چې هغه نه پویږي غزل نه اوري زخ پونه چې پواده تزم ما سره الکې دی سر د ماخان ک ماغه لګیای اما غسندری وای چرچ شوی چشپه په خښو ک بیا سوق زی غختلم زغ غزل وای او کني غختم غزل ام نه وای او په خاص څنګه ول غزل مینوال ول پخا پخا خود نو غزل پخا ټول خلق او ردم کیو او ردو اوس خناوري غزل خان دی مثلا جعفر خلیل دی حسن گلجان استاد دی مثلا زمورونه ډیر خخ خپل هنرمندان دی خخ کلی خپل غزل وای او سید اغل مینا دی زمون غرور دی زمون استاد دی موږ غت احترام لرو هغه دی ستار استاد شاگرد دی او بیا ستار استاد شید هغه دوست سمت شاگرد دی خپل اوخي هغه هم دوست سمت شاگرد دی نو هغه دا شاگردان هم لري خپل وای چې چرتلم که سو غزل واوی وای مکنه وای بس ورزم د غلا وای د غزل مینوال زنګړی دی او نشته کنه کومره اوس نشته اوس نشته کنه سوګ ناوري وزیر مرسب سوګ ناوري اوس کنه مونږ چې واده ته زو دغه شی بل شی وته لې ګونجشکا کس ګونجشکا کس مونږه صاحب خراب کو دا ګونجشکا غزل نشته ادبیات نشته روبای نشته مقام نشته چاربیت نشته اخ په خوانی شعر نشته مامو نور ملنګ جان رحمان بابا حمید بابا خوشحال بابا امزا بابا خاطر بابا مثلا غنی خان دغه شعران دی بنا صاحب کمین آغا قتیل رنگ بیدار پاچا پاینده محمد استاد د کګین او شاعرو ډیر ښه شاعرو پاینده محمد استاد دغه د اسماعیل استاد عبدالحنان استاد دغه شاعران دي بس ډیر زیات مننه کوم ولاد خوشاله را سو کال اوسې بس کچیر ته یو سندرغړی درون شعر وای غزل وای د ښه شاعر شعر وای نو هغه په ټولونه کې چلیږي او چلی او که څوک یو بار مصرب شعر وای یا سی بابولالی وای هغه نه چلیږي نه چلیږي او رو د خبرونو په دې برخه کې له تاسو څخه بیا هم یو خولې په پوری غزل هغه یو بیت پسې چیته کمبل
یعنی د خپل کلی نه دی بل کلی ته پسې مزل کړي او د یو بیت پسې ا بیت د چراغړې پوره کړي دی هغه غزل درنه وروس مهرباني آغدم کی بد سرمان تیر شم نعمتنا دا دنیا ورتا وزدی کایا اوزل دے جانان پدی دل سیر شم مدرسہ کے میں تعلیم دا عشق وکڑو ناروا شک خبر پوز برو زیر شم دا بلی کا پہزل کے مات شوی زخسرو چی بیتان خانو کردشی وطن مشاڑ شو گلستان می پہ بیدیا شو بدل یا می دستڑو مغز فکر پسودا شو بدل وطن مشاڑ شو گلستان می پہ بیدیا شو بدل یا می دستڑو فکر سودا شو بدل خزو ناری نا گوندے نہ شرمیگی جامے دا خزو ناری نا گوندے نہ شرمیگی ملیا تھن دا پختان آڑ پونگڑا شوبا دا ملیا تھن دا پختان آڑ پونگڑا شوبا دا وطن مشاڑ شو گلستان میں پبی دیا شو بدل یا می دستڑو مغز فکر پسودا شو بدل
گلاب گل پتور خاور پانا پانا پودے گلاب گل پتور خاور پانا پانا پودے یخ میرا تلاڑ پا خاور دے سارا شو بدل وطن میں شان شو گلستان میں پبی دیا شو بدل یا میں دستڑو مرزا فکر سودا وطن میں شار شو گلستان میں پبی دیا شو بدل یا میں دستڑو مغزا فکر پسودا شو بدل یا میں دستڑو مغزا فکر پسودا شو بدل ډیر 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 زیات مننه کوم بریم جان استاد چراغ لی دفن تر پای شی بودی زمنګ لیدون کی او هغه دوستانو نه زو چې د غزل سره مینه ولا د غزل شپه پروګرام کته خدای دې وکړي استاد ډالیګانو څخه کومې ډالې دې چراوړې وي غزل لیدون کو وارو دل خوند ترې نه خسته وي موږ هم ډیر زیات خوشاله شو چې داسې د بخانه کسانو څخه مو یو بخانه سندرغاړي هدا بخوا وخت کې سیدو کولې د خپل محفلونو کې سیدو کولې موږ ولیدون کو ته او زمنګ پروگرام د خیسک مننه کوم چراغ لمنګ سره د برخه واخله تاسو د ژوند یاست سلام عزت وکه بس نو خوشاله اوسه کور ودان ژوند اوسه هغه بخانه دغه بیا را تازه کو د خپل په پای کې پای شي بی دي یو بخانه داستان بل تاسو خوارو زګه چی مینوال هم منتظر دی غزل خو ډیر زیات اوریده نو یو بخانه داستان بس تاسو خوارو آماده یاست داستان د بنا سپ دی پخانای پخانای او دونرمندان یاد نه دی خو زبتا ست پیشکش کوم چې تاسو خو دې خوښ شي او ډیر زیات مننه کوم قدم لیدون کول تاسو نه هم ډیر زیات مننه کوم چې خپل تر پای شی بوم را سره ملچا وکړو د غزل شپ خبرونه مو په ډیر زیات مننه تر دې ده ما ولیدله او هغه دوستانو چې د رادیو غانو د لارو څخه واره دل غوینه هم مننه کوم نو د خبرن په پای کې البته له بریمجان څخه اورو یو خپل پرډپوري داستان د دې داستان په لیدو او ریدو سره هم د غزل شپ خبرونه پای تر رسیدي کې تربیاچ بیا هم د هواد یو کوخانی سندرغاړي سره یو مشر سندرغاړي سره ساس په درنو چوپړ کې حاضرې وو تاسو ټول پلوې او بخون کې مهربانه خدای سپارو هر شي چې سیاسي د خوشحالي څخه ډک ژوند ولري تربیا د خدای په امان په وخت مهرباني Thank you.
ललला के मुसंगी सलाम और हुनर हुनर मां दुख दर लाना साफा के माल में जड़वी दखा से तिरखा जावत लांद खुशाल मा बे सौहात महरान में जड़वी जमींदारान में जड़बी चमोजूद पके सफात खिलाफ निजार
زمورونه چې مسافر دی سوټه به مسافر ته بونکو کا خارج کی مثلا پدم مسافر بس حال وی ورو را یا بن هر وی یا پس پو خړلې بنا هر بن می شکا خان می ګو مسافر آشنا پخده سپاره ایما بعد مسافر مرگول دو دی چه مسافر شی بل کفل نکو اکینا مسافر آشنا می نشتا دالا نونا و چه موجودا کی جنا